شیطان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم به طول و ناول خوزد شیرگر بازار چه زمان سمر دکانداران دید آوی شکریه دان گوما چه طول و دکانون نبان کلل او رو و تلو بوی سر پدی احتجاج که شامل شو زد دون خوار بازار ده صدر ده جنر سکری ده گلمیره بازار ده صدر و ده جنر سکری ده تیانو بازار ده صدر و ده جنر سکری دیر مشکول ما چه اوی رادل او مو سره په دې احتجاج کې شامل شو او د علاقې چې کوم سپین رود کم مشران دي هغه او مو سره په دې احتجاج کې شامل شو ورونو نن چې کوم احتجاج موږ کوو دا به ان شاء الله نن یو ورځ نه دا به کوو داسې دا به پورې به کوو چې تاسو پورې د مو مطالبي نه یل شي ان شاء الله ورونو تاسو ته پته ده چې د بجلی بل زما په خیر چې یو غریب سړی په دسترس نه بار دی یو سړی به شل زره یا پنځه زره روپۍ د هغه تنخواه د هغه دیاړي اووه سوه اته سوه روپۍ دیاړي به وي او دوی به پسې پنځه دېر زره روپۍ راغلي چې هغه پنځه دېر زره روپۍ دوی جمع کوي نو دلته به د بچو د کپړو د پیزار د رزق او د سکولو د هغې به دی څه کوي د دې خبرې جواب چا سره شته د دې خبرې جواب د هیچ چا سره هم نشته دی وروڼو زمنګه ملک 75 سالو کې چې آزاد شوی دی په دې 75 سال کې دا قرضې چې کله شروع شوې د 1958 نه شروع شوې دي زمنګه مطالبه موږ په خپله مطالبه کوو زمنګه چې څنګه موږ نه مطالبه ځای نشته چې موږ دغه نه مطالبه کوو موږ په خپله د دې خلکو نه مطالبه کوو چې دا قرضې چا اخیستي دي او په کم کم ځای کې لګولي دي او په څه شي لګولي دي کوم حکومتونه چې راغلي دي او هغوی قرضه اخیستې ده هغوی چې کومه قرضه اخیستې ده د هغې حساب دې وشي د هغې احتساب دې وشي هغه حکومتونه دي د هغوی نه د ځای وغوښتلی شي چې بهیي دا قرضه تا ولې اخیستې او په څه شي دې لګولې په عوامو دې څومره لګولې او په خپل ذات دې څومره لګولې ده په خپل ذات دې څومره لګولې زما وروڼو دا تپوس چې موږ نه یې کړی زما په خیر چې په دې ملک بل داسې قوت نشته بغیر د عوامو نه چې دا تپوس وکړي ځکه چې کوم قوتونه موږ نه یې کړي دي کوم قوتونه موږ نه یې کړي دي موږ د پیټر حکومت ولیدو موږ د سیاسي حکومتونه ولیدل موږ یې په ډلو کې په فرقو کې په پاټو کې تقسیم کړي او هغوی راباندې حکومت کوي د هغه بچې عیاشي کوي په لندن کې په امریکا کې په استرالیا کې او په اروپي ملکونو کې او زما بچې چې پیدا کېږي نو قرضدار یې پیدا کېږي دا ولې قرضدار یې پیدا کېږي دا ځکه چې د هغه عیاشي پوره کېږي او زما بچې قرضدار یې کېږي وروڼو راپاسئ چې موږ راپاسېدلي نه یي موږ په خپله تپوس نه یې کړی والله خو یو لیډر هم زموږ تپوس کوي د یو لیډر پکې شته ما سره دریابونه شته ما سره سیندونه شته ما سره ریګستان شته ما سره غرونه شته ما سره بدنیات شته څه زما په ملک کې نشته زما ملکي پاټ دی ولې دې پاټ دی د دې تپوس به موږ له چا نه کوو زما ځوان نن لګیا دی صرف په کور کې پروت دی او په فیسبوک باندې کمنټونه او پوسټونه کوي راوزه دا صرف د فیسبوک خبره نه ده د کټ خبره ده راوزه روډ ته راوزه خپل تپوس وکوي خپل تپوس وکوي والله خو تپوس هم نه کوي ټول نمر به دغه شان سجدې ګرځو زما نن په هره محکمه کې د چپلاسي نه والا تر د محکمې د سربراه پورې پیرون دی پخوا یو پیرون و ځان یو سړی پیرون دی ګړې شو دی چې ما په خاطر دوه سر دی مني وي ته مالې به جرمانی نه سړی نه راځي مالې به وي نو د بل نه کمېدو نه سړی نه راځي بل ورته څه شی وایي سلیب ورته وایي څه وایي مالې به دې نه نه راځي نو ته هلته څه ته ناست یې هلته چړې به خرڅې پدې به خرڅې ته شپه په دفتر کې ناستې ته هم څه ته هلته کېنولې وروڼو راپاسئ دا وخت دی دا اوس چې کوم تغریب شروع شوی دی په دې باندې هر یو د دې کې زه یې نه مره ټولو پاټو د ټولو پرخو خلک پکې راغلي دلته ولاړ دی راپاسئ چې د خپل حق تپوس وکړو ته تپوس هم نه یې کړی وروره ټول عمر به دغه شان زګي دی او خوار به زمونږ زما د مرګ ته څوک هم ملتوري لرانه زما خلک راکې لګیا دی دوه زره روان دی څوک سعودي عرب ته ځي او څوک دوبۍ ته ځي او څوک اروپي ملکونو ته ځي او څوک یوریا ته ځي او څوک بدل دا ولې ځي ځکه چې دلته زما ګزاره نه کېږي چې زما خپله ګزاره دلته کېدې ما به خپل بچې بار ته مجبورۍ نه لېږلې خو زما ګزاره نه کېږي عمر راپاسئ خپ واده راسره وکړه چې موږ درته کار کوو راځئ به ټول احتجاج دی او کنه به راځو ستاسو د ټولو ډېره شکریه ده.